سو وایو دغه حال دی دغه حالونه روان دي یقین وکړئ چې بابل ورځ ما ویډیو کلی ونه پاغه باندې هلته کې پاکستان کې چې کوم د یورپ شوکې نه غو دغه وای چې مرګ او ژوند د الله په لاس کې دی چې سمندر کې لمرګي سمندر کې برازي په دغه کې خو موږ له الله د عقل امر راکلې چیرې دا قلم می در کړی دام لګ یوز کوا چیرې د مخامخ ته مرګی نه او ته ور وردانګ چې بس مرګ او ژوند د الله په لاس کې او بس یو وردانګ یو غي جوړ کړي نو انسان په زناور کې دا فرق پیا کوي چې انسان له داخله ګور کړي چیرې مخې ته ګوره چې څه په سم رواني کې په غلط رواني منو په دې باندې زمونږ ایمان دی چې په کم وخت مرګي کم ټایم دی مرګي هغه نه چینج کیږي دا منو خو په دام زمونږ دی چې دا منګلې الله چې اشرف المخلوقات پیدا کړي استو چې بهترین خلک پیدا کړي دا هغه ناغله د عقل ورکلې په دی باندې چې له عقل هم لګ یوز کوا په دی باندې نه صرف چې بس چې سي هغه به نه زناور او انسانانو کې دا فرق دی چې منګل الله د عقل راکلې چې صحیح ته صحیح وایو او غلط ته غلط وایو دا نه چې را بس کو زما مرګ او کو جوړی کو زبزان یورپ ته رسوم او هر څه کیږي او چې به زمان دا خو اسانه خبره ده زبستر کې پټی کم او به زم بشاته کو زما په ډیر خلک خپه او شاته دنیا ورانی کې کو هر څه کیږي بس زب د دنیا نه تلې مستر کې پټی کلی نو دا حالات دینن سبا د یورپ تاسو لیدې شي یو پرته بیا و هم دا د لیبیا نه دا کشته راغلی یورپ کې داسې حال جوړ کړی دی چې تقریبا دوه درې ورځې څوک خو په یونان کې چې کوم ځای کې دا کشته وخت هغه مناو کوي چې رایي هغه هم دونه خپه ټول خلک پرې خپه چې رب اووه سوه خلک په سمندر کې کشته ډوبه او په کشتیو کې تقریبا اوس پورې د سلو خواو شیک پیدا کوي باقي ورک دي هغه کې مړه را پیدا شو باقي خو چې دا درېمه ورځ دا څلورمه نو هغه خو به بس اوس را پیدا هم شي نو الله دې پکې مونږ سوال به کوو چې ژوندي دي بیا هم الله ته ایسم دغه نه دي ګران خو مشکله ده نو او څنګه راغلی یو کس چې کم کس په دې کښتۍ کې راتلو هغه د مخکې د ورور سره خبرې کېدې چې ربه زه د روانېږم خو په کښتۍ کې د کښتۍ د سلو کسانو کښتۍ ده او پکې اچي تقریبا اوه اته سوه کسان پکې اچي نو ورور یې ورته ویلي چې یاره د کښتۍ نه کوشه مه راځه پکې چې دونه خلک پکې اچي هغه وایي چې نه د ډانګو او د ټوپک او دغه مشینانو سره ولاړ دي خو کوزېږي هغه دې ولي یا به په کښتۍ کې مړ کېږي که نه هغه دې ولي هغه دې په ډانګو او په دغه باندې هغه ټار شیر کوي او هغه دې ختموي نو په زور باندې وتې کسان ورچلي او په زور باندې د کښتۍ کې خلک ور دغه دننه کلي او په لاتو په سکون او بیا پسې دروازې بندې کړي دا تاسو چې لاندې لیدلې دا لاندې لږ کسان دي کې لاندې بیسمنټ کې کمرې په هغې کې چې څونه مخلوق پروت دي نو هغه اووه سوه کسان په دې کښتۍ کې بار کلي وو او را روان کلي وو لکه د بزو چیلو غونده کې نو وروره دغه حالات دي زه به تهی سم نه وایم چې راځئ او خپل سور هم دی کو راځئ پی او کو نم راځئ نو دغه دغې ته وګورئ هغه هم خپل سور دی زه تهی سم نه وایم زه ته صرف حقیقت مخې ته راولم چې حقیقت څه دی په دې لارو کې لیګل موسټ ویلکم لیګل موسټ ویلکم لیګل موسټ ویلکم هر کله به ته ویلکم وایو ډېر خلک اوس شکر دی په لیګل راځي تاسو هم په لیګل ٹرائی وکړئ د بلی ویډیو پر مالا کې اجازت الله پامان.